الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. دوستانو یو ملګري تپوس کړی دی چې په مانځه کې نیت څه شی دی. نو په مانځه کې نیت چې کوم دی دا د مانځه د شرایطو نه یو شرط دی او دا د زړه نه به دا نیت کوي په مانځه دپاره. دا په انسان باندې واجب دی چې دی کوم مونځ کوي چې ده ته پته لګي چې یاره ما دا کوم مونځ نیت کړی دی په دې کې مثلا روندي رکعتونه ډک دي بیا تش دي زه 2 رکعته مونځ کوم 3 کومه 4 کومه دا نیت دې دپاره پکار دی چې ده ته بیا پته لګي چې یاره زه کوم مونځ کومه. بیا بل یو ملګري تپوس کړی دی چې یاره په مونځ کې قیام څه شی دی. نو په مونځ کې قیام دا فرض دی. بیا بل ملګري تپوس کړی دی چې یاره په مانځه کې قرات څه شی دی. نو په مانځه کې قرات دا فرض دی. اگر که یو آیات ووی انسان نو د فرض ادا شو او نور ورپسې بیا وی چې کوم دی نو دا واجب دی. بل یو ملګري تپوس کړی دی چې په مانځه کې امام پسې قرات کول دا جایز دی که نه. نو زمون په مذهب باندې دا جایز نه دی، ځکه نبی علیه السلام مبارک فرمایي د حدیث مبارک مفهوم دی چې د کوم مقتدي دپاره امام وي نو د امام قرات دا د مقتدي قرات دی، مقتدي به چپ ولاړ وي. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.